پاکستانی ملایان ټول په یو خوله د پاکستان د پوز په ملاتړ د اسلامي امارت پر ضد راپاڅېدل. پاکستانی ملایانو د افغان کډوالو د ایستلو ملاتړ وکړ او د پوز زیات کار یې وستایه. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مشئ. پاکستانی ملایانو د حکومت لخوا په زور د افغان کډوالو د ایستلو ملاتړ وکړ. د پاکستان د بیلابیلو مذهبي ګوندونو غړو او ملایانو د دغه هیواد د پوځ له مشر سره په یوه غونډه کې د حکومت د هغې پریکړې ملاتړ وکړ چې په زوره د افغان کډوالو د ایستلو په اړه یې کړې ده. د پاکستان جیو ټلویزیون خبر ورکړی چې د لړم په شپږویشتمه د جمعې په ورځ لسګونه ملایانو او د مذهبي ګوندونو مشرانو او غړو د پوځ مشر جنرال محمد عاصم منیر سره ولیدل. سرچینې زیاته کړي چې په دې غونډه کې د ترهګریزو فعالیتونو پر زیاتېدو اندېښنه وښودله او په دې برخه کې د حکومت او د پوځ د وروستیو اقداماتو ملاتړ وشو. بلخوا د پاکستان د پوځ لخوا په یوه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې ملایانو د خپل حکومت د هغې پریکړې ملاتړ وکړ چې په زوره له دغه هیواد څخه افغان کډوالو ویستل شي. په خبر پاڼه کې راغلي چې ملایانو د افغانستان له سرپرست حکومت وغوښتل چې د ترهګرو پر ضد جدي اقدامات وکړي او اجازه ورنکړي چې خاوره د بل چا پر ضد وکارول شي. خو د افغانستان اسلامي امارت تل د پاکستان دا اداوي او تورونه رد کړي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد د پاکستان د لنډمهاله حکومت لومړي وزیر دی. د څرګندونو په غبرګون کې پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د افغانستان اسلامي امارت په پاکستان کې د ننه د امن ټینګولو مسؤلیت نه لري. هغوی باید خپل کورني مسایل په خپله حل کړي او د خپلو ناکامیو ملامتي افغانستان ته راجی نه کړي. دا چې د اسلامي امارت له بریا وروسته په پاکستان کې ناامني زیاته شوې، د دې دا دلیل نشي کېدی چې ګڼي موږ به د پاکستان د ناامنیو تر شا یو. د یادونې وړ ده چې له تېرې یوې نیمې میاشتې راهیسې له پاکستان څخه شاوخوا 300 زره افغان کډوال په زور خپل هیواد ته استول شوي دي.